تازه او د خوشحالی خبر طالبانو چیرته ملی بیرغ ورپه و څنګه نوی نظام جوړوي ملی ځواکونه به څنګه شي د دغه تازه خبر لپاره همدغه نوی ویډیو وګورئ. طالبان وایي له افغان سیاستوالو سره د خبرو اترو شورا پر طرزالعمل جوړولو کار روان دی. د طالبانو حکومت تازه د خپلې هغې شورا په طرزالعمل جوړولو کار روان کړی دی چې د تیر نظام پخوانیو چارواکو او مطرحو سیاستوالو سره هیواد ته د بیرته ستنېدو په اړه خبرې اترې وکړي. د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد په دې اړه ازادي راډیو ته وویل هغه شورا چې له ځینو افغانانو سره د تماس نیولو لپاره په پام کې ده د هغې په طرزالعمل کار روان دی چې نهایی شي د کار پیل به اعلان کړي. دا په داسې حال کې ده چې باندې یو میاشت مخکې د طالبانو حکومت د قانون او پټرولیم د سرپرست وزیر شهاب الدین دلاور په مشرۍ د یوه وکسیز شورا ترتیب اعلان کړی و او ویلي و چې دا شورا به له افغان پخوانیو چارواکو او سیاستوالو سره اړیکې نیسي تر څو بیرته هیواد ته راستانه شي. په دې پلاوي کې د طالبانو د حکومت څو سرپرست وزیران امیر خان متقی، انس اقانی، خیرالله خیرخوا او یو شمیر نور طالب چارواکي شامل دي. د دې شورا د ترتیب له اعلان وروسته اکثرو پخوانیو چارواکو او سیاستوالو یې هم هرکلی وکړ. پخواني ولسمشر حامد کرزي، عبدالله عبدالله، ضیاءالحق عمرخیل، حنیف اتمر او ګڼو نورو افغان سیاسونو پرې تبصرې او د هرکلي پیغامونه هم خپاره کړي وو. دا په داسې حال کې ده چې پخوانیو مجاهدینو د وحدت اسلامي ګوند مرستیال محمد ناطقي او د مل پیوستون نهضت مشر سید اسحاق ګیلاني د غوی په اتمه نیټه ازادۍ راډیو سره په خبرو کې د طالبانو لخوا د یو ټول ګډونه حکومت پر جوړولو ټینګار وکړ. په ورته وخت کې د طالبانو د حکومت د چارواکو او افغان سیاستوالو ترمنځ ورو ورو لیدکاته هم پیل شوي دي. د اختر په ورځو کې د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار کور ته ورغلی و او ورسره یې لیدلی و. که څه هم تر دې دمه هیڅ هېواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو د نړیوالې ټولنې له لورې د دوی د حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره د ایښودل شویو شرایطو یو یې د ټول ګډونه حکومت جوړول دي. په ورته مهال داسې یو ویډیو هم په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کېږي چې یو شمیر طالبان په ځاځي اریوب ولسوالۍ کې د پنجابي عسکرو څیرمه ملي بیرغ رپوي. دا وطن نه ړنګیږي، افغان زمرو د اختر په ورځو کې د کسي پنجاب عسکرو ته څیرمه زموږ ملي بیرغ په زغرده ورپولو. دغه ځوانان په نهایت مینه او پیرزوینه ارزي. تاسو یې په اړه څه ویل لرئ؟ خپل نظریات مو په کومنټ کې ولیکئ. که مو تر اوسه سوله افغان نه وي سبسکرایب کړي وو، سی سبسکرایب کړئ تر څو راتلونکي ویډیوګانې له لاسه ورنه کړئ. زه په بلې ویډیو کې بیا راځم، تاسو ته نوی خبر راوړم. تر هغه وخته لپاره.